بسم الله الرحمن الرحيم. د طلاق د صفت یعنی د طلاق ورکولو په اعتبار سره طلاق دوه قسمونه دي، یو طلاق سنی او بل طلاق بدعي. دې ته طلاق مسنون او طلاق مکروه هم ویل کیږي. اول نمبر باندې طلاق سنی یعنی طلاق مسنون دا به څنګه وي، د دې دوه صورتونه دي. یو دا چې سنت وي په اعتبار وخت سره، یعنی یو سړی خپلې ښځې ته دسې پاکوالي کې طهر کې طلاق واچی چې غیږی ور سره کوروالې نه وی کړي، نه دا طلاق سنت په اعتبار وخت سره. وخت خیال به هم ساتي، ځکه ورته ویل کیږي طلاق سنی په اعتبار وخت. اور دویم قسم دی طلاق سنی په اعتبار عدد، یعنی سره یو طلاق ورته واچي دینه زیات وانه شي. دا بیا په دوه قسمه باندې دی، مخکې دوه صورتونه، یو ته ویل کیږي طلاق احسن او بل ته ویل کیږي طلاق حسن. طلاق احسن کم یو دی، اغه خزه چې غیته حیز رزی منسیز رزی، اغه کې د طلاق احسن دغه دی چې اغه ته یو دسه تور کې طلاق ورکړی شي چې ا دینه مخه غیته طلاق نه وی ورکړی شوی او نه غه په تور کې ور سره کورواله یعنی صحبت کړی شي وی دسه حالت کې طلاق ورکول. او چې کله د خزه درې حیزه تیر شي بیا د پرې خودلی شي. سمانه خزه په خودو حالتونه خلینه د کله به منسیز وی کله به منسیز نه وی، کله پکی په حالت کې وی خاوند ورته یو طلاق واچي او بیا به د ښځه پرېږدي، یو منسیز تیر کی بل منسیز تیر کی بل منسیز تیر کی، به دا ستا نکاح نه ووتله. که د بل ځای کې طلاق نکاح کول غواړي، ستا نکاح نه خارجه شوه بل ځای کې نکاح کولی شي. اوس دا ښځه د خاوند نه خلاصه شوه په یو طلاق باندې، نه دې ته طلاق احسن ویلې کیږي. بیا دا د طلاق ټول نه بهتري دینه اور احسنه طریقه ده، ځکه ورته طلاق احسن ویلې کیږي. ولی چې دی کې د خزي د عیدت تیرېدو کې کچري خوند د دې ته رجوع کول غوښتله، نو دوباره د نکاح تړلو ضرورت نشته. زید لګیا شو فاطمه ته د تور په حالت کې دا ویلو چې ته ما باندې طلاق یې سر یو طلاق یو چولو. خو چې کله یو مستره شو غد بعد دا خفه او د زید چې ما دې خزه ولې طلاق چولې دي، نو اوس دې صورت کې دا د خپل خزي ته دوباره رجوع کولې شي. دوباره نکاح تړلو ضرورت نشته، دوباره د مهر مقررولو ضرورت نشته. خو خزي ته چې رجوع کوي نه دوه طریقې دي، یا په خولې باندې ورته وي چې خزي ما طلاق درکړو، زه تا ته طلاق نه درکول غواړم، نن نه پس ستا خوند ته زما ښځه بسدان ټیک دی، اور یاده چې هغې سره خپل شرعي ضرورت شپې پوره کې صحبت وکړي به دا رجوع ده، یعنی دا خپله کې بیا ښځه او خوند شو. البته خوند سره درې کرتوسو یو کرتوس ډزیدلی دی، دوه کرتوس ور سره پاتې دي، طلاق شوی دی، خو دوباره د ملویدو لپاره دوباره د نکاح تړلو ضرورت نشته. دی دی وجینا ورته دیتا طلاق احسن ویلې کیږي. او بلدا چې دی صورت کې د حمل ټهرویدو خطر هم نشته، ده چې هغې وزینه ښځې لپاره د کم عدت دی دی کې ډېر زیات والی اوږدوالی راشي. ولې چې کله ښځې سره په دې پاکي حالت کې دی صحبت نه دی کړی، نغه حمل نه دی ټهرا شوه. ولی چې کله خزي په خېټه باندې حمل او بیا د ورته طلاق واچولو، بیا به لس میاشتې انتظار کوي چې څومره پورې د ماشوم پیدا شوه نه وي د خزه بل ځای کې نکاح نشي کولای. نه درې میاشتې ډېرې دي که لس میاشتې ډېرې دي، دیو جنه حمل وجنه بیا به لس میاشتې انتظار کوي. نو چونکې دی ورسره کوروالی کړی نه دی، لہذا لس میاشتې عدت تیرولو ضرورت به نه وي، ولې حمل یې نشته. دی دویم کم قسم دی د طلاق، غیته ویلې کیږي طلاق حسن. امام مالک سره رحمت الله علیه دیتا طلاق بدعی وی دی، طلاق حسن ته خزمو احناف دیتا طلاق حسن دی دیت بار سره وی چې دسې خزه چې غم مدخول بیا وی، یعنی خوند غین خپل شری ضرورت پوره کړی وی او غیتا حیز رزی او غیتا درې بیل بیل تهرونو کې چې غی کې ور سره کورواله نیوی کړی درې بیل بیل طلاقونه اور اوس دیتا ځان پوي کې خزی بیماری تیرا کا ماهوري پاک شوا، یو طلاق ورته یو پاکوالی کې واچولو. بی بی ماهوري تیرا کا بیا پاک شوا بل طلاق ورته واچولو. بیا ماهوري تیرا کا بیا پاکا شو بیا ورته درې طلاق دریم طلاق واچولو. سو طلاق ورته واچولو درې طلاق. خو دا درې طلاق هر یو طلاقی پاکوالی په حالت کې چولې دي چې ښځه پاکه وا، او درې طلاقونی چولې دي، نه دې ته طلاق حسن ویلې کیږي. په دې کې په یو وخت باندې او دې ته د طلاق حسن د دې اعتبار سره ویلې کیږي چې په درې طلاق په یو ټک باندې اچولو نه دی کې دا بیل بیل میاشتې کې یو طلاق اچول بهتر دی، ځکه ورته طلاق حسن ویلې
یو خدا دې کنه چې یو سړی دې درې وړه طلاق په ځای واچي کړ توس وړه ځای دې ته ډېر زیات مشکلات وي خو دې خو چې د طلاق چولې نو یو میاشتې کې یو چولې بلې میاشتې کې بل چولې بلې میاشتې کې بل چولې دې ته طلاق حسن ځکه ویل کېږي چې کچري دا سړی په خپلې خبره باندې خیمانه شو میاشتې بعد چې ماته دې ښځې ته طلاق نه دی چول پکار نو خپلې ښځې ته رجوع کولی شي ولې یو طلاق یې چولې ولې میاشتې کې دو میاشتو بعد خیمانه شو نو دوه طلاقې چولې درېیم طلاق چانس خو ورسره شته دی کنه بیا دې خپلې ښځې ته رجوع کولی شي نه دې اعتبار سره ورته طلاق حسن ویلې کېږي نور دا طلاق هم د اصل په اعتبار سره خلاف سنت دی اور بدعت دی ځکه چې کله یو طلاق سره کار چلیږي نه هلته کې د درو میاشتو کې بیل بیل درې طلاقو اچولو څه ضرورت دی خو بهرحال بیا هم درې طلاقه په یو ټایم باندې اچولو په مقابلې نه دا بهتر دی ځکه ورته طلاق حسن ویلې کېږي خودی تا د طلاق سنی د دې اعتبار سره نه ویلې کېږي چې دا خوښ کار دی او ثواب والا کار دی نه بلکې دې ته د سنت په دې اعتبار سره ویلې کېږي چې دا طریقه هم شریعت کې جایز ده او ثابت ده او که کم سړي دغه طریقې سره طلاق واچولو نو هغه ته به عذاب نه ملوېږي روح المعانی دا لیکلي دې ځکه لیکلي چې د کم وهابیان دي غیر مقلدین هغه په دې باندې اعتراض کوي چې طلاق کې سنت کم ځای نه راغلی دی نه خو یمې بی خو بسه مونږ طلاق سنی ته طلاق سنی د دې وجې نه وایو چې دا سنت عمل دی دې وجې نه وایو چې که دې طریقې سره چا طلاق واچولو دا هم ټیک ته سنت نه ثابت دی ځکه ورته طلاق سنی ویلې کېږي بلکې سمدې طلاق بدعي اور دې ته طلاق بدعي ځکه ویلې کېږي دې باندې وهابیان اعتراض کوي چې طلاق بدعي کم ځای نه بدعت کم ځای نه راغلی مورتي طلاق بدعت ته طلاق بدعت د دې وجې نه ویلې کېږي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا خوښ کړی نه دی دې وجې نه دا د بدعت طرف ته منسوب کړی دی او طلاق بدعي ورته ویلې کېږي دې هم دوه صورتونه دي طلاق بدعي په اعتبار تعداد سره او طلاق بدعي په اعتبار وخت سره طلاق بدعي په اعتبار وخت سره داسې چې یو سړی لګیا شي خپلې ښځې ته حیث په حالت کې طلاق واچي هغې محوري ده او دا ورته طلاق واچي نو دا طلاق وشو دا خبره یاد ساتي طلاق وشو خو دا طلاق بدعي دی ولې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دې نه منع کړي دي حضرت عمر رضی الله عنه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته راغلو ورته یا رسول الله زما زوی ابن عمر خپلې ښځې ته طلاق ورکړی خو په دې حالت کې چې هغې مینسیز دي محوري ده نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیلو چې د خپل زوی ته ووایه چې د ښځې ته دوباره رجوع وکړي او چې کله پاکه شي بیا د ورته طلاق واچي نه چې دوباره رجوع کی معلومه ده شو چې دا طلاق بدی دی نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دینه منی کړي او یا داسې طهر کې ورته طلاق واچي چې هغې کې ورسره کوروالی کړی وي هغې وجه دا ده چې د کم طهارت کې ورسره کوروالی کړی دی نه دا عیسابیږي نه چې دا نه عیسابیږي اوس په دې نه پس بیا بل طهر حیض نه به د دې حساب کتاب شروع کېږي نه دې کې د ښځې درو میاشتو په ځای باندې به عدت څلور میاشتې شي نه یو میاشت هغې باندې زیاتي انتظار وکړو د ښځې سره ظلم دی ځکه ورته طلاق بدعي ویلې کېږي په دې خبره باندې پوه شي او کېدای شي په دې کم طهارت کې کم طهر کې طلاق اچولی دی کېدای شي دې نه حمل ټهراو شي نو بیا خو به لس میاشتې انتظار کوي نو دې کې ښځې ته تکلیف دی ځکه شریعت د دې نه منع کړي دا انتهایي سخته ګناه ده اور په دې صورت کې یعنی په حیض په حالت کې چې طلاق واچي رجوع کول پکار دي او رجوع د بعد بیا یا دی د خزه دو براد اوستی یا د ورته بیا طهر کی حالت طور په حالت کې طلاق واشي دا دواړه ټیک دي طلاق به دی په اعتبار عادت سره دا معنا چې په یو طهر کې ظالم درې طلاق واچي ای دز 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 درې وړ اور وشړي یو طلاق سره کار چلی دونو درې د ست چولو ځکه ورته طلاق به دی ویلې کیږي او بیا برابر خبره ده چې په یو کلمې سره وي او کبیل بیل کلمې سره وي یو کلمې سره دا مطلب چې زید فاطمه ته وي چې ته په درو طلاق سره ما باندې طلاق هي بس لاړه خبره ښه دیگه به سلار نه جوړی درې وړه وشو یدا چې بیل بیل کلمې سره وي لکه زید فاطمه ته دا وي چې ته په ما باندې طلاق هي ته په ما باندې طلاق هي ته په ما باندې طلاق هي اوس ګوره بیل بیل جملې ویلې خو دا درې ډزه شو غان درې ډزه شو خو هغه په برش باندې او دا سنگل او صرف دا فرق دی اوس په اصطلاح کې پوه شو باندې لہذا دا ټول دا درې درې وړه طلاقونه وشو دا طلاق به دی کې نسی انداغه نه کې یو تور کې دوه طلاق واچي دا هم طلاق پټک واچي سره طلاق کې دینه کیږي اگر چې حرام کاری کړي خو طلاق کیږي لکه حرام په حالت کې شرعي نشه وکا شراب یوس کړو به زنا وکا زنا سزا ورته ملوي کی کنه ولې کوله یاره جنه شی په حالت کې کړي خو نه به کوله نشه سزا زوري چینجه د بغیر نشه نه مړي دو ندی و جنه طلاق به کیږي صحیح ده کنه اوسه ورته کې پلار کوړ تلاړه بیا طلاق بیا ورسته وی چې جی مورته اجازه کړه بیا پلار کوړ تلاړه نه کوي اجازه ورته کړی چې لاړه بیا طلاق کیږي ولی اجازه الا شرط کې رضی چې کله تی ذکر کې یعنی چې خزی ته دا وی چې که زما د اجازه نه بغیر پلار کوړ تلاړه بیا بدرته طلاق وی نو بیا د دې کارو کې چې خزی ته دا وی چې بس ټول مرته ته اجازه تیزا اوس طلاق نه کیږي خو کای اجازه ټکه ذکر کړي نه د مطلقنی ورته دا ویلو چې که پلار کوړ تلاړه بیا طلاق
اوس د اجازه ورکی کنه ورکی چې خپل کورتزی طلاق پکیږي دې خبره باندې پوه شو جی دریم صورت ته طلاق مضاف دې مطلب دا دی چې دا طلاق ورتلون کی وخت کې یو د سکار طرف ته نسبت وشي او طلاق پرې وتړل شي لکه مثال په تور باندې یو سړی زید فاطمی ته دوی چې د کمرتلون کی میاشتا یکم تاریخ باندې تا ته طلاق ته نه چې هغه یکم تاریخ راشي طلاق پورته وکړي ولی هغه طرف ته دې خپل نسبت کړی دی کنه چې مئی میاشتې په پیلا تاریخ باندې تا ته طلاق ته که هغه یکم تاریخ رالو نه چې یکم تاریخ راشي دا طلاق بو وکړي شي اوس د ښځې طرف ته رجوع او د عدم رجوع په اعتبار سره د طلاق قسمونه دې کې یو طلاق قسم دی هغې ته ویل کېږي طلاق رجعي په دې باندې ځان پوهېږي چې کله سړی ښځې ته طلاق واچي اور لفظ طلاق ذکر کی طلاق طا لام قاف دینه یو ټکی جوړي نه دې صورت کې دې ته طلاق صریح ویلې کیږي اور طلاق رجعي ورته ویلې کیږي دا سړی دې ښځې ته رجوع کولی شي دوباره د نکاح تړلو ضرورت نشته دوباره د مهر ضرورت نشته دی خپله کې یو بل ته یا ژبې باندې رجوع کی چې دا خوند ښځې ته وي ته زما ښځه زه ستا خوند اور یا دا چې خپله کې شپې صحبت وکړي نه چې کم طلاق ته هغه به ختم شي البته یو ځلې ویلي یو کرتوس لاړو که دوه ځلې ویلي دوه کرتوس لاړو او چې درې ځلې وي بیا خاصې خبره ختمه ده دې ته طلاق رجعي ویلې کیږي خو دې کې ضروري دا ده چې کمې ښځې ته طلاق اچوي هغې سره دې یعنی خلوت صحیحه یا دخول کړی وي شپې ورسره تېره کړې وي ولې چې کچرې یو سړی یو ښځې سره نکاح وتړلو اور د غیر رخصتی نه مخکې مخکې غیته طلاق واچولو نه د بیا طلاق رجعی نه د بیا طلاق باین د طلاق باین حکم بدل دی غا هغه وجه دی چې دا ورته کله یو طلاق ته وچی نه غا سره دې سره ملو شوی نه د چې ملو شوی نه ده بس غا د دې نکاح نه وته غیته سره د عدت تیرولو ضرورت نشته غبل ځکه سبا ته نکاح کولی شي او چې کمې ښځې سره دې صحبت کړې شپه تیره کړې دې ته طلاق ورکول نه پس به د درې میاشتې تیری درې میاشتو نه مخکې دې ته بل ځکه نکاح کول حرام دي چې څونو پورې درې حیزه نه وي تیر کړي دا پکې فرق دی اوس کچری یو سړی خځه ته طلاق رجی واچولو خو درو میشتو کې دنه دنه خپل کې یو بل ته رجوع نه کړه ټیک ته کنه خپل کې یو بل سره ملاو نه شو اور د خوند دی خځه ته دا وینو چې زه تا ته رجوع کوم نه درو میشتو تیر دی نه پس دا کم طلاق رجی دی دا به اتوماتیکلی طلاق باین ته لاړ شي دی خځه ته د درو میشتو بعد بل ځکه نکاح کول جایز دی اور کچری دا اول خوند درو میشتو بعد وی چې نه زه دا اوله ښځه دوباره ساتل غواړم اوس په درو میاشتو بعد دوباره ورته نکاح هم تړو دوباره به ورته مهر هم مقررو ولې درې میاشتې تا سره ټایم و دې ښځې ته درو میاشتو کې تا رجوع کوله شوه دا د دوباره خپله ښځه جوړوله شوه بغیر د نکاح تړلو خو درو میاشتو کې تا غفلت وکړو دا د خپله ښځه جوړه نه کړه چې اوس د درو میاشتو بعد یې دوباره خپله ښځه جوړول غواړي نه دوباره به نکاح هم تړي دوباره به ورته نوی مهر هم ورکړي په دې خبره باندې پوه شوې نو اوس ګوره درو میاشتو بعد دا طلاق رجعي اتوماتیکلی طلاق باین ته لاړو هغه وجه دا چې ښځې سره موږ ظلم نشو کولی چې تا د به ټول عمر ناسته وي نو درو میاشتو بعد هغې د بل ځای کې نکاح کول بیا ټیک دي دویم کم قسم دی د طلاق باین هغې ته طلاق باین صغرا ویلې کیږي طلاق باین نه پس ښځه فورا د خاوند د نکاح نه وځي اور طلاق باین علاوه کیږي چې کله سړی خپلې ښځې ته دا وایي چې ته ما باندې خورې مورې یا ترورې او نیت ته طلاق وي دا طلاق باین دی ټیک ده کنه او دې کې که اوس دوباره دو بیا خپله کې تعلق ساتل غواړي بیا به ورته دوباره نکاح تړي دوباره به ورته کم از کم 10 دراهم مهر مقرره تقریبا 9500 روپۍ جوړیږي نه دا یاد ساتي طلاق باین نه پس که ښځه او خاوند خپله کې یو بل سره تعلق ساتل غواړي سر دوباره به ورته نکاح تړي سر دوباره به ورته نوی مهر مقرره طلاق باین ولا کم صورتونه دي صحبت اور خلوت صحیح نه مخکې ښځې ته طلاق ورکړی شي لکه یو صورت درته ما ذکر کړو رخصتی نه وشوي خوند ورته طلاق واچولو دوباره د دې ښځې سره تعلق ساتل غواړي یو کرتوس رسېدلی دوه کرتوسو اجازه در سره شته دی اور ته چې دې ښځې سره تعلق کوې مول غواړي نه سر دوباره به نکاح تړې او سر دوباره به مهر مقرره دویم صورت دا دی چې طلاق صریح اور کی خو هغې کې سختي الفاظ ذکر کی لکه زید فاطمې ته ده وایي چې زه تا ته طلاق درکوم خو عام حالات طلاق نه سخت طلاق درکوم نمخ کې کده دی ویلی به زید فاطمه ته ویلی چې ته په ما طلاق نه بیا طلاق رجعو خو چې کله ورته دوي چې ته په ما باندې سخت طلاق نه اوس په دا طلاق باین جوړیږي دا سخت لفظ وجنه دا طلاق باین شو اوس که دوباره دې سره تعلق یې مور غوړي نه دوباره به نکاح تړي دوباره به مهر مقرره په دې مسئله باندې پوه شوې کله کله وی کنه دا خاوند کله کله غوسه خځه ته طلاق ورکی یو طلاق ورکی خدا ورته یو طلاق مدر کړي خو دې غرد برابر مدر کړي نه چې دا غری ورکی ذکر کو دا بیا طلاق باین دی اوس کدی سره دوباره تعلق قائمای نه دوباره ورته نکاح تړي او دوباره نوې مهر مقرره دریم صورت دا دی چې خوله وشي
خزه خوان ته دوی چې د پیسې واخله ماته طلاق راکړه دا بن طلاق باین وی ها او دریم صورت قاضی د خزه سلورم صورت خزه او خزه او خوان مس کې قاضی جدای راوړي دا بن طلاق باین وی کینی الفاظ سره طلاق واچی او نیت د طلاق ویل کمار دوی دا ورته چې تما باندې خوري تما باندې تروري تما باندې موري او نیت د طلاق وی دې سره طلاق باین کیږي اور یادا چې خوند خزی سره الهو کیدا ورته چې قسم ورته چې شپږ میاشتې پورې زتا ته نه نږدې کیږي نه سلور میاشتو بعد به اټومیټیکلی طلاق بین شي خزه بل ځکه نکاح کول شي نور ته انتظار نشي کولای آباد کې روان دي ان شاء الله بل کم قسم دي طلاق بین کوبرا یعنی طلاق مغلظه دا خطرناک درې طلاق ورکول ته طلاق مغلظ ویل کیږي درې طلاق ورکول ته طلاق مغلظ خوند الله پاک د درو طلاقو اختیار ورکړي دي کدا 1 کروڑ طلاقونه واچي دا ول درې طلاق دي د نورو سره غول غشي دي هیڅ فائدہ نشته او دی اگر چې ډیره سخته ګناه ده خو په دی وکه کېدو کې ائمه کرام خپل کې اتفاق دي هیڅ اختلاف نشته د دې سلسله کې تفصیل داده کچري په درو مجلسونو کې بیل بیل طلاق واچي نه درې وړه طلاق وکه کې یي یو طلاق ورته کور کې واچولو بل طلاق ورته سخر کور کې واچولو بل طلاق ورته بار بازار کې واچولو مجلسونه بدل الفاظ بدل درې وړه طلاق وشو اور کچری په یو مجلس کې د درو کما هینسه دا ذکر کی اور طلاق واچی بیان طلاق کی په یو مجلس کې زید فاطمی ته د وی چې ته په درو طلاق سره ما باندې طلاق یې نه دي سره طلاق شوخه درې ټکی ذکر کو چې درو طلاق سره طلاق بیان وشو دا طلاق مغلظ دي درې وړه وشو اور کچری یو مجلس کې یو ټکی بیل استعمال کی او درې ځله استعمال کی زید فاطمی ته په یو مجلس کې وی چې ته طلاق ہے نه دې سره هم درې وړه وکې کیږي اور که خوندې دا وی چې نه مدینه یو طلاق مقصود دی او چې دا درې ځل ما ویلو دی د پنولو چې دې کې تاکید پیدا شي لکه یو سړی دی زوی ته وی چې کینا نه غبز یو ځل کینستل کی خو مور ته درې ځل دی ویلو دی د برنوی چې خبرې کې زور پیدا شي او دا سړی وی چې دا ما درې ځل طلاق ټکی استعمال کړي خو دا مو زور د پر استعمال کړي نور مونیت دی یو نه لہذا مفتی اور قاضی به دې خبرې ته ایس اعتبار نور کی بلکې درې وړه طلاق به وکړي کی پوښ په دې خبره طلاق غپ نه منیزه قدر ته وایم اټول سرور ولای مې کرام په نس باندې درې طلاق په یو وخت باندې وکړي کی البته کم لمذاهب دي لمذاهب نه مراد وهابیان غیر مقلدین دریم نمبر باندې شیگان او دریم نمبر باندې قادیانان دا به درته ان شاء الله زوایم یو روز باندې دی وی چې درې طلاق یو دي اور موږ وی چې درې طلاق درې دي شیگانو مذهب انده چې درې طلاق یو دي قادیانانو مذهب انده چې درې طلاق یو دي اور د وهابیانو مذهب انده چې درې طلاق یو دي اور دین علاوه امام شافعی صاحب امام مالک صاحب امام احمد صاحب امام حنیفه صاحب د سلور وړه وی چې درې وړه درې دي د جنگ په دی او عام طور باندې کو غوري درې دی او درې یو دی درو ته یو ویل د جهل دی ها پستر کو باندې پټه تړل دی ځان سره ظلم کول دی او بیا بعضی خلک دسی کی د احناف په مدرسو باندې وګرځي دا ټولو توي چې او ته درې طلاق چولی درې وړه شوی دی نبی الله شي وهابیان وته وهابیانو مدرسې ته لړ شي او سره تیر فوټو سټیټ پروت دی بدا ځکه یو ډیش پریخي وی چې د فلانکې راغله دی موږ سره جمعه خان ګل خان اور غمر جان راغله دي او دي خسته درې طلاق چولې دي لیازه درې طلاق نه دي شوی اور دا د دلیلې به 13 فوټو سټیټ فتوی ور سره پراته وي صحیح ده کنه نه چې چا سره 13 فوټو سټیټ سټمپ مفتو دا فتوی پراتی وي نو بس په اندازه ولا کې جاسو نه تکړه خلک دي او چې زمون احناف او د لفتا تلار شه به کده د نسوال لیکي هفته ټیم در کی دوه هفته هغه د بعد در شي هغه د بعد بیا چې ورشي فتوا در کوي غبار المنه خو د دوته هدایت نصیب کی اوس کا خزه او د خوند منس کې اختلاف پله کې پیدا شو چې طلاق شوه کنه دي شوه طلاق ورکړې کنه دي ورکړې دا مسله ډېره رزي ٹھیک شو کنه کله زموږ مدرسې ته راشي به مور دوی شي ازنانه هم راولولې ازنانه ابیان اوریدل بازي اوقاتو کې زوري وي نه کچري خوند دا دوا کوي چې ما طلاق ورکړې دي بس خبره ختمه ده ولی طلاق اختیار چا سره دی خوند سره دی او چې کله خوند وي چې ما طلاق شولې نو موږ څه کار دی بس شوه دی کنه خبره ختمه ده دیم سوره دا دي کچري خزي خوند په مسکه اختلاف جوړ شو خوند وی چې ما طلاق نه دی چولې او خزه وی چې نه طلاق یې چولې دی یا په تعداد کې اختلاف دی خزه وی چې درې طلاق یې راکړي خوند وی چې نه ما یو طلاق ورکړي نه په دې صورت کې موږ به خزه ته وی چې ته خو داوا کوي او خوند دې خبرې نه منکر دی تا د پر زوري د چې دوه نرینه گواهان راواله یا یو نرینه گوا او دوه خزه راواله چې ستا گوي ته موږ اعتبار وکړو کچري خزه گواین پیش کو
بس خبره ختمه ده اور که خزی سره گویان نو او خوند انکار کول نو مو خوند چې اوس ته قسم اوچت کا چې آیا تا طلاق چولې دې کنه دې چولې کچری خوند قسم اوچت کو نو خبره ختمه ده هغه بعد بیا خوند خبرې ته اعتبار خوند خدا وی چې ما طلاق نه چولې کوم بس خوند خبره به ومنل شي اور د قسم خور نه پس بیا د خوند خبرې ته اعتبار دی که خوند وی چې ما طلاق چولې ټیک ته کغه وی چې ما نه دې چولې ټیک ته او کوي چې ما یو چولې ټیک ته کوي چې ما درې چولې غي خبره ته اعتبار خزي خبره ټوله ختم شي اور کچره غاده قسم خورل نه انکار وکي چې نه زه قسم نه خورم به دې طلاق باندې بیا د خزي خبره ټیک ته ولی خزي دعوا کړی چې درې طلاق دي بیا د خزي خبره ته اعتبار وي او دا خبره یاد ساتي چې د طلاق د ثبوت لپاره دوه گواهان پکار دي ټیک ته کنه دوه گواهان نرینا یا یو نرینا دوه خزي پکار دي اور غا عادل گواهان وي دریم صورت دا دی چې دیانتن د طلاق د ثبوت لپاره یو گواه هم کافی دی تر دې پورې چې خپل کما خزه دا غوي چې ماته طلاق راکړي دا هم کافی ده فقهاء کرام لیکلي دي چې طلاق په معاملہ کې خزه د سیده لکه قاضي المرأة فی الطلاق کالقاضی وی دا خزه په طلاق په باب کې د سیده لکه خپل باندې کازانه ده ښه ٹھیک شو کنه ولی خزه دا نه وړي چې زموږ زندگی ته باشي کنه اغه وجود غوی چې دی خوان ماته طلاق را کړی دی نه ځکه شریعت د خزې ته بیا ډیر اعتبار ور کړی دی لہذا کچری خزې خوان په منځ کې طلاق سره درو طلاقو کې اختلاف جوړ شو یا طلاق بین په حقوق کې اختلاف جوړ شو اور خزې سره گواهان نشته نو دی خزې په خپل باندې خوان نه درې طلاق اوریدلې وی یا یو خزې ورته ویلې وی چې تا ته درې طلاق درکړي نه د دې صورت کې خوان قسم اوچت کی اور قاضی لا گیا چې د خاوند په حق کې فیصله وکړي دی خزې ته بیا هم جایز نه ده چې خاوند ته قدرت ورته په دې خبره باندې چې دین خپل شری ضرورت پوره کړي دا خزه به د خاوند نه ځان ساتي چې په هرې طریقې وي ولی او چې کده خاوند دی سره خپل شری ضرورت پوره کړي دا زنا کې راځي خزې خې نه ده کنه درې طلاق چولی سری خوړلې ده داسې صورت کې په کار ده چې دا خزه د اول خاوند ته سوال مینتی زریو کی چالانا یرا او کا خوف او کا درې طلاق در کړی اوس کا تمانه د ضرورت پوره کې د زنا کې رزي اور کچری د سینې وی د سنا خبر نه جوړیږي نه بیا د سه کاروږي چې امار ورته معافي چې سمره مار د ماته رکولو غاده نه نخنه خو ماته طلاق راکا بس نظم څه طریقې سره د ځان خلاص کی اور کا دان وی نه لاړ شي مور پلار کور کې د کینی مور پلار ته د وجې دي خوان ماته درې طلاق را کړی دي زه د سره نور ژوندۍ تیرول نه غواړم خو بهرال دا ټول تدابیر سمره دا کولې شي هغې بوجود خوند قسم اوچت کو د ښځه ونه ځان نه شي خلاصولی هغه بوجود د خوند د ښځه یېرېږي چې بیا به د مړه کوم دا کوم هغه کوم او ښځه یېرې نه دي خوند کور کې پاتې کېږي او خوند ونه کمه مطالبه کوي هغه مطالبه هم دا پوره کوي نه دې صورت کې د ښځه بیا معذوره ده ګناهګاره نه ده ولې هر سوی ښځه خو کمزوري ده کنه نسبتا د نر سړي نو او دا هم ده چې څومره پورې دې خوند سره د ښځه وي اگر چې په مجبوری باندې ده بل ځای کې دا نکاح نشي کولی خو بهرحال بیا هم ښځه د کوشش دا کوي چې عدالت ته د بیا رجوع وکړي هغه ځیله د عدالتي فسخ کومه ډیګري ده هغه راواخلي او دې خوند نه څه په طریقې وي ځان خلاص کړي یا د پیسې ورکړي چې ماته طلاق راکا دې طریقې سره او که نه عدالت ته لاړه شي چې مثال په طور باندې ماته طلاقونه راکړي دي ما سره ظلم زیاتې کېږي دغه چللې عدالت کې د کیس دایر کی لکه موجوده دور کې ډېر بس اوقات داسې کېږي چې د عائلي قوانینو په تروبه د یو ښځې ته ازادي میلاو شي یعنی تنسیخ نکاح ډیګري میلاو شي تنسیخ نکاح ډیګري باندې ځان پوهې کې کله کله یو سړی وي هغه دوه ودونه وکړي نه چې نه وي وکړي هغې سره یې تعلق ډېر وي چې کومه مشر هغه سې خوا راپاره وي غریبه بیا دا خوند ورسره دا زیاتی کوي چې نه ورته خرچه ورکوي نه شپې ضرورت پوره کوي نه ورته روټي کپړه مکان غم کوي اور دې باندې ظلم دا چې والټه کول کوي کله خپا ماته کله لاس مات دا ښځه غریبه مجبوره شي دا لاړ شي عدالت کې کیس دایر کی چې دا خوند ما سره ظلم او زیاتی کوي عدالت دا خوند ودرې ضرور وړي خو دا خوند عموماً رضی نه بیا عدالت دا کار وکړي چې تنسیخ نکاح کومه ډیګري ده هغه دې ښځې ته ورکړي چې بس دا ډیګري ته والا اور دې نه پس اوس عیدت تیر کا اور عیدت د باطه بل ځای کې نکاح کولی شي اوس آیا د تنسیخ نکاح ډیګري چې کومه عدالت دې ښځې ته ورکړي دا شرعاً معتبر ده او که نه ده نو علماء کرامو اور مفتیان اعظامو د هغه علاقې علماو ته به دوی لاړ شي هغوی سره کینی غو به دا تحقیق وکړي چې آیا وکی د خوند ظالم دی نان نفقه نه ورکوي تعنت ظلم جبر کوي خزی والټه کول کوي د شپې کم ضرورت غا نه پوره کوي دا ټولې خبرې وی
نه دا علما به وي چې د عدالت کومه ډیګري ورکړي ده ټیک تا عدالت چې کوم طلاق د خاوند طرف نه چولی ده ټیک تا د ښځه د عده تیره کې بل ځای کې نکاح کولی شي. اوس که چېرې خاوند د طلاق باندې راضي نه دی ښځې ته دا وایي چې ښځې خرچان در کوم کورن در کوم ستم د هم خو عدالت ته ما زه عدالت کې تنسیخ نکاح ډیګري ما اخله دا ښځه ډینجې ډینجې بیا رواني وي عدالت ته اور تنسیخ نکاح ډیګري راواخلي اگر چې عدالت ورته ډیګري ورکړي بیا هم د ډیګري معتبر نه ده طلاق د عدالت طرف نه دی شوی دا ښځه د ما عقه خاوند ښځه ده لهذا بل ځای کې دې ته نکاح کول جایز نه دي. دا موږ داسې ولیکو موږ وایو که مطلقاً د عدالت فیصلې ته ترجیح ورکړي نه سبا به هره ښځه چې خاوند یې خوښ نه وي ځي به عدالت نه به ډیګري راخلي بل ځای کې به نکاح کوي ګډې بیزې به ورنه جوړې وي نه دي وچې نه دې ته موږ لګام ولګولو چې عدالت فیصله اله ټیک ده چې خاوند ظالم وي اور که خاوند ظالم نه او ستلی غواړي هغې باوجود د تنسیخ نکاح ډیګري راخلي بیا دې ته اعتبار نشته دی. په دې خبره باندې تاسو پوه شوئ نه دا به انشاءالله بعد کې هم تفصیل ځي دلته درته هم ما مختصر اس کو الله رضا ته موږ ته ستاسو د خبرو مې عمل کولو توفیق.